سرې وریجې تیارې کړې کوم چې ډېر ښکلې او ډېر زبردست ټیسټ او ډېر په اسانه طریقه تیارې شي او ډېر په کم ټایم تیار شي. تاسو هم ټرای وکړئ ځان ته. نیم کیلو وریجې مې راواخیستې او په دې پلیټ کې مې راواچولې او د پلیټ نه مې بیا یو غټ لوښ کې واچولې کوم کې چې اوبه مې اچولې او یې کې مې کوچتې پرېښودې. یو ګنټه صبر مې ورته وکړو. په وریجو کې هم خلک پیاز لږ اچوي، بس یو 2 پیازه مې راواخیستل او واړه واړه کټ کول مې سټارټ کړل. اوږه مې یو 15 دانې ټکولې وه، هغه مې هم تیاره کړه او مرچکې یې هم ټکولې وه، هغه هم تیار پروت و. ټماټر مې ورسره هم کټ کول سټارټ کړي، یو 2 ټماټر مې پکې هم کټ کړي. لونته غوړي مې راواخیستل او کچوله مې کېښول چې ښه ګرم شي. به چې کله غوړي ښه ګرم شول نو پلیټ مې راواخیستو او پلیټ نه مې دا پیاز د غوړو ته راوویشتل چې دا ښه سره شي. نمک مې راواخیستو او په ټماټر، اوږه او مرچکي باندې مې 2 چمچې ترېنه واچولې ښه ښکلې او بیا مې ورسره هم چینه سالټ هم واچولو 1 چمچه. چې پیاز کله سره شول بس هغوی ته مې ټماټر، اوږه او مرچکي هم ور وویشتو ښه ښکلې. بس بیا به دا ښه ټیټ ټیټ ولړئ، د ټماټر پکې میده کوي ښه ټیټ. 2 چمچې ګرمه مساله، 1 چمچه بریاني مساله او به د ټماټر پیاز دې غوړو ته مې ور وویستل. چې کله د مسالې ټوله میکس شوې اوس بیا مې دا وریجې راواخیستې د اوبو نه او د مسالو ته مې راوویستې. ټولې وریجې مې ورته ښه برابر راواچولې. چې څانګه وریجې د په ناب مې اوبه هم راواخیستې او د وریجو کې مې راواچولې. कुकर باندې مو سر کېښود، سیټیانې مې پکې کېښودې چې کله سیټي سټارټ شي ټایم به نوټ کړئ 5 منټه. چې کله 5 منټه برابر شي بیا به کوکر نه سر لرې کړئ.
کله ټایم برابر شو زموږ وریجې پخې شي بس سر مې تللی کو تاسو دا دې کتلی شئ بس بیا مې میکس را میکس تاسو دا دې کتلی شئ ښکلي زبردست چاول تیار شي ډېر په ایزي طریقه. که زموږ ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ چینل ځان سره لازمي سبسکرایب کړئ.